د پاکستان پوز وای چې افغانستان سره په ډیورن کرخه باندې د اغزن سیم د دیوال د جوړېدو کار نوي سلنه بشپړ کړی دی. پاکستانی پوځي افسر رضوان نذیر د تورخم په سیمه کې یو شمېر خبریالانو ته وویل چې په جنوبي برخه کې به د پاتې لس فیصد دیوال د جوړېدو چارې هم روان کال تکمیل شي. نوموړي د دې کار هدف د دواړو لورو څخه د ترهګرو د تېرېدو مخنیوی وباله. د 2640 کیلومتره سرحد څخه چې پر 2280 کیلومتره باندې موانع جوړېدلی شوی 90% کار بشپړ شوی دی او پاتې به د روان دوبي تر پایه پورې بشپړ شي. او همدا دوبه موخې ده چې هوا سړیږي، موانع او هر ډول ساختماني کار ناممکنه کیږي. پاکستان په 2018 کال کې له وروسته له افغانستان سره په 2611 کیلومتره پوله د موانعو د جوړېدو چارې پیل کړې چې ګواکې د هغوی پر پوستو باندې د افغانستان له لورې وسلوال بریدونه وشول. دغه غبرګې موانع چې کابو 4 متره لوړوالی لري پکې د څار په هدف کمرې هم لګول شوي دي. سرحد اوس یوازې مشخصو ترمینالونو پورې محدود شوی دی، چیرې چې موږ د مختلفو سیستمونو تر څنګ د مخ د پیژندلو سیستم هم لګولی او د هر وګړي تعقیب کولی شو چې پاکستان ته ننوځي. زه تاسې ته اطمینان درکوم چې د سرحد په اوږدو کې ترهګر تګ راتګ نه کوي. اما د افغانستان حکومت وایي چې د خنډونو او موانعو په جوړېدو سره د ترهګرو مخه نه نیول کیږي. د تروریزم سره مبارزه د ډیورین د فرضي کرښې په اوږدو کې نه د کټارو په لګولو، نه د اغزن سیم په کشولو او نه د خندکونو په کښلو باندې کیږي، بلکې دا مبارزه د پاکستان څخه د صادقانه او عملي اقداماتو غوښتنه کیږي. د افغانستان د مشرانو جرګې د شکایت اورېدو د کمیسون مشر زلمی زابلي وایي تر هغې چې نړیوالو مراجعو حکم نه وي کړی، پاکستان د ډیورنډ پر کرښه د موانعو جوړولو حق نه لري. نو خبره په دې کې ده چې نه د دې ډیورنډ باندې دوی تورستان کنټرول کولای سي، نه یې کنټرول کړي دي. دا اسې یو بهانه ده په دې خاطر چې د پاکستان حکومت ځان خوشحاله کړي دا خبرې کوي. دا نه د افغانانو د خواست څخه منل شوې ده او نه به تر هغه وخته پورې ومنل سي چې تر څو ملل متحد او یا درېیمه رسمي بینالمللي مرجع د دې فیصله ونه کړي. په ټولنیزو رسنیو کې داسې یو تصویر خپور شو چې ظاهرا لیدل کیږي یو شمېر جنګیالي چې په وسلو سنبال دي د موانع خوا ته ناست دي. د افغانستان د دفاع وزارت پخوانی سرپرست شاه محمود میاخیل په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې دا ترهګر د ګاونډیو او نورو هیوادونو د ترهګرو په ګډون د طالبانو د حفاظت لاندې او د پاکستان په موافقې د افغانستان د بې ثباته کولو په هدف د ډیورنډ له فرضي کرښې تیریږي. په پیښور کې د سیاسي چارو شنونکی درویش افریدی وایي ګراوند ریالټیز بدل دي. تاسو به وکتلو چې په چمن کې، په کوټه کې، په کوټه ښار کې، په پیښور کې دلته جلوسونه د طالب په حق کې ووتل. افغانستان او پاکستان تل یو بل تورن کړي چې په سرحد کې د اسلام پالو د فعالیت په برخه کې سترګې پټې کړې دي. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ.